ګرانو مینوالو سلامونه مې واخلئ، ستاسو ملګری نیازه خان یم. نن مو د وصال مازدیګر په خپل کلي کې دی. زموږ د کلي یو ډېر خوږژبی شاعر زموږ زړه ته ډېر راتېر دی، زموږ ګران ملګری محمد ایثار مشال خواله مو د وصال مازدیګر راوړی دی. زموږ دغه هڅه ده چې داسې د خپلو ملګرو خواله لاړ شو، د دوی نه د خوند رنګ نه ډکه شاعري راټوله کړو، د خپلو ملګرو سره یې شعر کړو. د هغه یو غزل لا سره لاسو کې دی، غواړم چې دغه د هغه پېژنګلو وګرځوم او بیا به د هغه نه د خوند رنګ نه ډک شعرونه اورو. د هغه دغه غزل دی چې شوله پیدا را سره یره چرته مړ مې نه کې، شوله پیدا را سره یره چرته مړ مې نه کې، زما د یار غمه بې سره چرته مړ مې نه کې، زما د زړه په کور دننه د قیامت جوړ کړی، زما د زړه په کور دننه د قیامت جوړ کړی، یا سویلیه شه سندره چرته مړ مې نه کې، او دومره خاموش او بې دیدنه چې تېرېږې رانه، دومره خاموش او بې دیدنه چې تېرېږې رانه، خدای دې په خیر کا مازدیګره چرته مړ مې نه کې. مخکې دې داسې ترخې سړي کې چرته کړې نه وې، مخکې د داسې ترخې سړي کې چرته کړې نه وې، یا د ظالم بیلتون پر هره چرته مړ مې نه کې. او مشال خو خپل مرور یار لا پخلا کړی نه دی، مشال خو خپل مرور یار لا پخلا کړی نه دی، په سر خو راغللې اختره چرته مړ مې نه کې. ګرانو مینوالو، دغه د محمد ایثار مشال څوک چې د ملکنۍ جنسۍ د خرکي کلي سره تعلق لري، غواړو چې د هغوی نه د خوند رنګ نه شاعري واورو او ستاسو سره یې شعر کړو. راځئ مینوالو چې محمد ایثار مشال واورو. مشال صاحب سلامونه مې واخله. وعلیکم السلام، په خیر علیجي. ډېره مننه. د ټول نه مخکې خو نیازک صاحب زه ستاسو د شاکر بهار صاحب د شهزاد صاحب ډېر زیات مشکور یم. محسن صاحب راغلی دی، تاسو زنګ د غریب خانې ته تشریف راوړو، موږ له ډېر عزتونه راکړله. د شاعرۍ په هکله به زه اوس زه خواهم چې وخت په نه ضایع کړو او یو دوه قطعې به ووایم، یو غزل به تاسو ته بالکل غوږ وي ورته. قطعه دا چې پښتو خوږه د پښتانه خواږه دي، پښتو خوږه د پښتانه خواږه دي، پښتو خوږه د پښتانه خواږه دي، خویونه ډېر لري درانه خواږه دي. پښتو خوږه د پښتانه خواږه دي، خویونه ډېر لري درانه خواږه دي، او مشاله څوک چې په پښتو مین وي، ماته هغه د ژوندانه خواږه دي. یو دوه شعره نور دي چې هسې نیت بد کړو د میلمه په راتلو، هسې نیت بد کړو د میلمه په راتلو، یعنې کوربه خو په میلمه درنېږي، هسې نیت بد کړو د میلمه په راتلو، ګنې کوربه خو په میلمه درنېږي، او غم دې ډاډه رابار کوه جانانه، موږ په ببوزي باندې نه درنېږي. هسې نیت بد کړو د میلمه په راتلو، ګنې کوربه خو په میلمه درنېږي، او غم دې ډاډه رابار کوه جانانه.